د قبایلی سیمې زلبا جوړ او مونډه ترمن ضرورت د ټوټ پوټ کار دی ولې لا تر اوسه سامل درآمد نه دی شروع شوی. که یو طرف ته د ټیکسي ډرایوران د روډ د خراب حالات له وجې سر ټکوي نو بل طرف ته عوام هم د تذبذب ښکار دی. نور حال په دې رپورټ کې. یو کو گاڑی تا ٹیر نن اور ورتے اپ تا ٹیر نکی صحیح ہے مصری بدنا 15000 روپے واری یو چکر خار تا و کی بیت منڈا ترا سی مطلب جب دی گاڑی 4000 روپے کار دا ٹوٹل چتا دا 20 25 منٹ لار دا دا من پر گھنٹہ کی کلا پر گھنٹہ کی سر بار دا روڈ دوجے دا روڈ شکر ما مول سائیکل اور اس تے دی پورا کولے ما دی شی روڈ خود سے دیجیے تو ابھی بس ہمارا بس پکوڑ کے روانی روڈ نشتا پھڑ لے چھاڑ کے میں بوش پک روپ کار کرے اس پک بیرے بین لل روپ کار رہے داشے گئے روڈ لا تو ہڑے سا خراب کیمرامین عرفان اللہ سرا عمران خاکسار ضلع باجوڑ.